ولی پختون ته دشت گرد وای کله به مو سوچ دغه کیسی لزی د کندو روندو باندې عشق کوي رب دا سړی څنګه سجدی لزی خبري چې پچا باندې مین یما خبري چې پچا باندې مین یما زد یار وفا باندې مین یما او زلفی ول ول په وګو باندې دي زدا سی خلا باندې مین یما مننه زلفی ول ول په وګو باندې دي زدا سی خلا باندې مین یما شیخ یو ګنا زمانه شوی دا شیخ یو ګنا باندې مین یما مننه مننه کوم شیخ سی یو ګنا زمانه شوی دا شیخ صاحب یو گناہ باندے مین یما او شیخا زما مور زما جنت جنت زد مور خندا باندے مین یما مننا مننا ز د مجنون منی ته سلام کوم ویل وی لیلا باندے مین یما او مننا کارو مزدوری کوم بے وسیم لگ ډیر په دنیا باندے مین یما مزدوری کوم بی وسیم لگ دیر په دنیا باندې مین یما دا دو درې شعر دی کې دا اوریدو دی چې زه په تصوف د تی توبه کړم زه د سواد صفا باندې مین یما واو د ولایت مقام موندلی شي فی وای فنا باندې مین یما او زار دی له قدرت ذوالجلال شم ستا په مصطفی باندې مین یما زار زار دل قدرت ذل جلال شم ستا په مصطفی باندې مین یما درمان لالا ما قربان ملنګ پسی دنیا ګرځي ز قربان پتا باندې مین یما مننه ډیر مننه یو شیر بل دی شي لک په فکر ووري خون خو ماشا الله ډیر خون کوي خو چې تاسو تیزان سره سيو سي ز سويل لراغلم د زړه سو الفاظ دي زما چې تاسو یې واورئ خوند یې واخلئ او څه مقصد څه معنا او څه پوهه دې واخلئ دین د پاک رسول پورې خندا کوي دین د پاک رسول پورې خندا کوي یو ورځ به د ګور تورې تیارې لځي او پته به یې هلته په میدان لګي دلته که څوک دیله که هغې لځي پته به یې هلته په میدان لګي دلته که څوک دی لکه هغې لځي او اوس خو هجراګان کړي په ممبر بیان اوس خو چوکراګان شبي جمعې لځي مننه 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 اوس خو هجراګان کړي په ممبر بیان اوس خو چوکراګان شبي جمعې لځي او دلته بې هزاره سړی نه چلي درمان لالا دلتا بی ازار سڑے نچلی دلتا ازاری سڑے کابی لزی مننا مننا دیرا مننا وی دلتا دلتا بی ازار سڑے نچلی دلتا ازاری سڑے کابی لزی او حق دا کندو رندو باندی عشق کوی رب دا سڑے سنگ سجدی لزی حق دا کندو رندو باندی عشق کوی رب دا سڑے سنگ سجدی لزی او تشی خزانی کڑی دا وطن زما گورا بیا لندن او امریکی لزی مننا تشی خزانی کڑی دا وطن زما گورا بیا لندن او امریکی لزی مڑی کی سنبال کی او خخی کی بیا خپ صدق جنازی لزی مننا مڑی کی سنبھالی کی اور لڑے کی بیائی خپ صدق جنازی لزی اور سوک دلتا حرام و حلال پی جنی دلتا کی پیسا گوارے پیسی لزی مولانا دلتا سوک حرام و حلال پی جنی دلتا کی پیسا گوارے پیسی لزی اور دلتا واقداران دی دی بلیس بچی دلتا چی پختون لویشی نشی لزی مننا مننا دلتا واقداران دی دی ابلیس بچی دلتا چی پختون لویشی نشی لزی او حسینا
پلار چرتمړ نشي خکلی پختانه می ترکیه لزی حسنه پلار چرتمړ نشي خکلی پختانه می ترکیه لزی او ته تچی د چاور ته ودریدلې نه څنګه به څوک ستاسو دروازې لزی مننه تچی د چاور ته ودریدلې نه څنګه به څوک ستاسو دروازې لزی اولې پښتون ته دهشتګرد وایي کله به مو سوچ دغې کیسې لزی اولې پښتنو ته دهشتګرد وایي کله به مو سوچ دغې کیسې لزی او دا خلک په سترګو ړاندې شوي دي نور ته کتی نشي نو ډیوې لزی دا خلک په سترګو ړاندې شوي دي نور ته کتی نشي نو ډیوې لزی بیا وایي څنګه سمندر کوزه کې بند کما څنګه سمندر به ټول کوزې لزی بیا وایي دلته نن قربان ملنګ راغلی دی ځکه یې دا خلک تماشې لزی غندل صاحب ویو خبرې چې په سترګو کې دا لم سنګه راځي د زړه پټې خبرې په قلم سنګه راځي ریباره ته قسم تیر که چې دا کیسه رښتیا ده زموږ روانې جونګړې ته سلم سنګه راځي مننه د دې سړي د لاسه پښتانه واړه جړېږي چې دا سړی توبې له تر حرم سنګه راځي مننه د دې سړي ایمان باندې والله که زه پوهېږم په جرند د جوارو کې غنم سنګه راځي او په دغه واقعې باندې مې پوه که جناب سپیکر جومات ته د سپیانو منځ کې بم سنګه راځي مننه په دغه واقعې باندې مې پوه که جناب سپیکر چې جومات ته د سپیانو منځ کې بم سنګه راځي لږ وګوره پښتون د پېښور په وینو سور شو زموږ په خوشحالۍ کې هم دا غم سنګه راځي قربان کوم آه د پټو زړونو خبرداره زما بې قرارۍ له به هم دم سنګه راځي غندل صاحب تا ته دې ډالۍ وي یو شعر یو غزل بل ویما چا له دولت ورکړي او زر واخلي چا له عزت ورکړي او زر واخلي خدایه نیکان په دې دنیا کې پرېږده ټول ظالمان او ټول بدتر واخلي د هغه رب بل شان قانون دی شیخه خبر به شیخو چې ټکر واخلي مننه د هغه رب بل شان قانون دی شیخه خبر به شیخو چې ټکر واخلي او چاله چې زړه غټ ورکړي نو بیا دولت نه ورکړي چاله دولت ورکړي جیګر واخلي او مور یې ویل دا زما نر او بختور بچی دی خدایه نور ناخلی دغه نر او بختور واخلي او مور انتظار د بچی کور کې کوي مور خبر نه وي او بچی ترې مسافر واخلي قربان ملنګ له د جانان دیدن خو ورکه ربا که دیدن نه وي نو د سترګو یې نظر واخلي.